بیا جاسم خان، بیا نوید عثمان، بیا هاشم، اعزاز حسین، ماسل، نسیم. تا کومو کسانو چې زونه مناخلم دوی مهرباني وکړئ سټیج ته راځئ نمبر په نمبر. سماد، فواد حسین، عدنان حسین، وهاب خان، امیر خان، زاهد علی. مهرباني وکړئ دا کوم نومونه چې زه اخلم سټیج ته زر تر زر ځان راورسوئ. مهرباني وکړئ چې کوم نومونه علم زر راځئ. محمد، عادل، معروف، زیشان، احمد جان، باچاجی، عظیم الله خان، احمد حسین، کامران، یوسف، گلباچا، عثمان خان حسنزے. یو کس راځي، یو کس. شاهجان لاله یو کس راځي سټیج ته، یو کس.